کتونکو سلامونه کوم ملب خان شیرپوی یم کیمرامین ناصر یاسر خان دی څنګه چې تاسو ته پته ده چې دې وخت کې په بټګرام کې کومه واقعه راغلې ده کوم استادانو یا سټوډنټان چې کوم په چیرلیفټ کې دې وخت کې ګیر دي بلکې هغه ویرسیش لیدلې ده موږ سره د ریسکیو صوبایي ترجمان چې کوم دی بلال صاحب موجود دی موقع نه پیدا وچتو چې هغوی سره څه معلومات دي او لږ زموږ سره شریکوي بلال صاحب ډېره زیاته مننه د وخت راکولو لږ دغه معلومات را سره شریک کړي جی بالکل دا سهار وختي دا واقع شوې وه او هغه ټایم نه ریسکیو 1122 چې کوم ټیمز دي هغې کې ډیزاسټر ټیم او امبولانس چې دی نو هلته په موقع باندې روان شوي ولې چې په الۍ کې زموږ سټیشن نو بټګرام نه زموږ امبولانس او ډیزاسټر ویکل تللی و نو هغې کې تقریبا 4.5 غنټې فاصله وه نو موږ چې کله هلته ورسېدو نو هغې نه مخکې چې کوم سوشل میډیا باندې تصویران او ویډیو شیر شوي وو د هغې تناظر کې موږ د هلیکاپټر درخواست هم کړی و چې خدای نه خواسته که چېرته دلته لاندې نه ممکنه نی نو موږ به ایر سپورټ والو چې کله زموږ هلته کسان ورسېده نو هلته ټریجک انسیډنټ دا دی یا هغې کې یو کمزوری پوینټ دا دی چې کوم چیرلیفټ دی د هغې درې ټوټل پړي وي نو هغه دریو کې دوه چې دي نو هغه شلېدلي درې ټایم کې یو پړی چې دی نو هغه صحیح دی نو هغه یو باندې که چېرته موږ په ځمکې اړخ نه ځو یا زموږ ریسکیو اهلکاران ځي نو موږ دا ګڼو چې یاره په دې باندې که نور بوج پرېوتو آلریډي دا چیرلیفټ چې دی نو دا کوک شوی دی نو که چېرته زموږ کسان په دې باندې ورغلل نو مزید چې دی نو دا تاو نه شي یا لړه نه شي یا ونشلیږي نو څه بله حادثه غټه حادثه چې دی نو هغه را نه شي نو موږ چې دی نو ایر سپورټ وغوښتلو هغې کې اوس چې دی نو دې ټایم کې د آرمي هلیکاپټرز راغلي دي چې کوم اس اس جي کمانډوز دي هغه ډولۍ ته هم ورکو شوي دي هغه چیرلیفټ ته هغوی سره کمیونیکیشن هم کړی دی خوراک وغیره سامان هم ورکړی دی خو هلته نه هغوی روښکل چې دی نو هغه ټایم کې مناسب نه و صحیح نه نو هغوی چې دی نو اوس بیا پلان جوړو چې یاره موږ په کومه طریقه باندې چې دی دا کسان به حفاظت طریقې سره د هلته نه راوباسو بلال صاحب خو چې دې پړې دویمونو بیا به ستاسو ریسکیو ټیم داسې شته چې دغه چیرلیفټ ته دغه ځای ته رسیدی شو او دا هم څه کتل چې لاندې څومره جوړ دی او دا ماشومان د سټوډنټان دي څوک دي جی بالکل دا تقریبا 8 نه 9000 فٹ بلندۍ باندې دا ځای دی او د دې ټوټل چیرلیفټ چې کوم پړي دي د دې لمبۍ چې ده نو هغه 2000 میټره پورې یادی او تقریبا 1500 نه 2000 فٹ لاندې چې دی نو دا گهرایي هم ده د دې او چې کله تاسو وګورئ دې نه مخکې موږ تقریبا شپږ داسې واقعات شوي دي چې هغې کې دغه ګیر شوي دي مقامي خلک ګیر شوي دي موږ هغه چې دی نو روغ دي خو هغه ټایم کې پاسبل وي چې کله دا پړي کم از کم دوه وي اوس یو دی نو لکه څنګه تاسو ته ما وویل زور چې دی نو په دې باندې راځي نو هغې د لاسه موږ اجتناب کوو که زموږ آرمی والا راغلی نو هغوی هم ایر سپورټ کې ټولو نه پیله همدغه کوشش کړی دی چې یاره که چېرته موږ دلته راځو نو په دې پړي باندې زور را پرېنوځي یا چې دی نو په دې نه دا خلک چې دی نو دغه نه شي پرېنوځي نو ځکه چې دی نو دا ډېر په حکمت عملۍ او ډېر په طریقه باندې دا اپریشن شروع دی او موږ امید کوو چې انشاءالله العزیز دا ټول خلک به موږ با حفاظت راوباسو بلال صاحب دا معلومات هم راته راکړئ چې دا روزانه دوی دا روټین وي چې دوی سکولونو ته په دغه باندې په دغه چیرلیفټ بالکل تاسو ته پته چې کوم غریزي علاقې دي هلته روډونو وغیره چې دی نو اکثر د سیلابونو نه یا چې دی نو دا چې کوم لینډ سلایډنګ کېږي هغې نه خراب وي نو اکثر مقامي خلک چې دی نو د دوو علاقو منځ کې چې کوم آسان یا زر رسېدو دپاره چې دی نو داسې مقامي چیرلیفټ جوړوي نو دا د هغې کې چې دی نو دا مسله راغلې ده او د کوم لوکل خلک د هغوی په مطابقت 100-150 خلک روزانه یا ماشومان چې دی روزانه په دې لاره باندې چې دی نو سبقونه لځي اوس نقصان وینئ که نه بچ پشي یاره انشاءالله امید او یقین د الله نه دا دی چې یاره دا کسان به روزي او الله دې وکړي چې با حفاظت روزي زموږ کسان آلریډي هلته دي موږ دې نه مخکې هم ډېرې ایمرجنسیانو کې خپل ژوندونه خطرو کې اچولي دي اوس هم چې دی نو الله دې نه کړي که زموږ ضرورت را پیښ شو نو موږ بالکل دلته ځو او دې نه مخکې هم دغه ځای کې بچ کړي دې ځای کې نه مختلف په صوبه کې چې دی نو داسې واقعات شوي دي چې هغه موږ بیا خلکه روغ کې دي او هغه چې دی نو خلکو هم دغه وجه ده چې موږ په دې ایمرجنسیز کې هم موږ راغواړي ډېره زیاته مننه کوم ګرانو کتونکو د ریسکیو د کردار نه د کار نه زیار نه محنت نه د هغې نه هېڅوک انکار نشي کولی پته د ریسکیو
کم ځای کې ولګي چې کله په انسان باندې سخت راشي. یعنی اوس د علایي یا د بټګرام خلکو ته دې وخت کې د ریسکیو قدر معلوم شو چې په دغه ځای کې د ریسکیو سنټر هم پکار دی، چونکې بلال صاحب چې څنګه ووي 4-5 غنټې فاصله ده چې دغه ځای ته د ریسکیو ټیم ورسېده. د هغې نه پس بیا دوی درخواست کړی دی او بیا د هلیکاپټر چې کوم دی راغلی دا مې یو ډېره غټه خبره وه چې د هغه ځای نه دا سوشل میډیا ته چې دغه راغلي دا هم د دوی په ذریعه باندې دا دومره لوی کوشش شوی دی، چونکې خو دوی وی خو چېرې 2 رسۍ وي نو بیا هم دا کېدله. موږ سره زموږ ډېر تکړه خبریال ډېر سینیر خبریال کالم نګار رشید افاق صاحب هم ګیر کړی دی او خولو چې کوم دی نو داسې لون خوش کړی دی خو کار یې کوو ډېر بدل شوی دی. نو د ریسکیو جي کار ته په کوم نظر ګورئ او دا کومه واقعه چې مخې ته راغلی په دې باندې څه تجزیه ورکوئ؟ ما مخکې خپل پروګرام مې ریکارډ کولو پېښور خو پېښور دی په هغې کې ما دا خبره وکړله چې په پاکستان کې یا په خیبر پښتونخوا کې 2 ادارې داسې دي چې مونږ هغه کمپیر کولی شو د یورپ سره د مغرب سره او د نورو ملکونو سره. په هغې کې یو زمونږ وارډن پولیس دی د پېښور د خیبر پښتونخوا چې کوم وارډن پولیس خاص توګه په ټریفک کې چې کوم وارډن پولیس جوړ شوی دی نو مونږ هغه کمپیر کولی شو لکه یو جدید پولیسینګ چې کم دی که نه په نورو ملکونو کې چې وي د دوی سهولیات د دوی رهن سهن د دوی کړه وړه د دوی کردار چې کم دی. بل یو سیز دی کم دی که نه هغه مونږ د یورپ د امریکې او د ټولو مغربي ملکونو سره چې کمپیر کوو هغه ریسکو 112 دی. دا صرف دلته تصور کېدی شو چې یاره زه امبولینس ته کال وکړم او امبولینس راشي، خو دا بیا چې کوم دی د ان پی حکومت عملي کړو په شروع کې په 2008-9 کې او اوس چې کوم دی که نه ریسکو 1122 زمونږ هغه اداره ده چې کم سهولیات دوی دلته په چارسده په پېښور په وزیرستان په کرک په بنو کې ورکوي، هم دا سیم سهولیات په امریکا کې په واشنگټن نیویارک او لاس انجلس کې ورکول کېږي. سیم سهولیات، there is nothing different، سیم. نو زه به دا ووایم چې ریسکیو 1122 زمونږ هغه اداره ده چې زمونږ فخر دی، زمونږ ویاړ دی او زمونږ دپاره هغه یو تصوراتي سیز عملي شوی دی چې مونږ به تصور خو کولو چې یاره زه کال وکړم امبولینس راشي، بیا په امبولینس کې هغه چا خبره چې نیم ډاکټر هم وي، عمله هم وي، سهولیات هم وي، سوی ګیس هم وي، هر څه سوري اکسیجن هم پکې وي، ټول سهولیات پکې وي. هغې نه پس بیا هغه امبولینس ما هسپتال ته یوسي که زما ضرورت وي. نو آی تھنک چې دا یو تصوراتي خیال و او دا ریسکو عملي کړو او نه پورې عملي کوي. ډېره زیاته مننه کوم ګرانو کتونکو. رشید افاق صاحب د بهر ملکونو د یو شمېر ملکونو دورې کړي دي او هغې هغه موازنه یې وکړله چې هلته کې ریسکیو او بیا په پاکستان کې په پښتونخوا کې چې دا ریسکیو کار کوي کومو ضلعو ته چې رسېدلې ده خوش قسمته دي، کومو ته چې نه ده رسېدلې نو حکمرانان دې په دې باندې توجه کړي، دا هغه ځای د امپیګانو نه وغواړئ، ایم نه وغواړئ چې خپلو مشرانو ته ووایي او هغه سنټرو ته هم ریسک یوسي. خو نن پالایي کې وه نو دا به دونه وخت پې نه دغه کوو، خو بیا خو هم په 4 غنټو کې ړومبنی ریسکیو رسېدلې ده او ریسکیو چې کوم دی هلته کې خپل کار او ټیم دغه دی. بلال صاحب موږ سره ډېرې تفصیلي خبرې وکړې او یقینا دا خبرې وه د سوشل میډیا د لارې صرف موږ سره وي. مننه.